د بینظیر د روپونه کسبه د کل نشورو کیږي. د دې مبارک کې زیاتر کسان دا تپوس کوي چې د بینظیر روپۍ چې دي دا به د کل نشورو کیږي. په دې کې ځینې داسې کسان دي چې هغو رجسټریشن کړی دی او تر اوسه پورې هغو ته هغه روپۍ چې دي دا هم نه دي میلاو شي. نو نننۍ ویډیو چې دا هغه زموږ د دې مبارک ده چې د بینظیر د روپونه کس چې دی دا به د کل نشورو کیږي، او کم چې نوي کسان دي چې هغو ته به دا روپۍ چې دي دا به د کل نه میلاویږي، او یا کمو کسان ته نه میلاویږي، نو هغو له څه کول پکار دي. د هغې دپاره چې دی ویډیو به پوره ګورئ، یو لایک شیر کمنټ چې دی ویډیو له لازم ورکوئ. بنده دا ویډیو معلوماتي او د غریبانانو دپاره، نو تاسو دا ویډیو رالی دا مخکې شیر کوئ چې نورو کسان ته هم ورسي. کم کسان چې وایي د بینظیر روپۍ به د کل نه شروع کیږي، یا په دې کې ځینې نوي کسان دي هغه وایي چې دا روپۍ چې دي دا موږ ته کله میلاویږي، نو روپۍ به تاسو ته میلاویږي چې کله روپۍ شروع شي. تاسو هلته کې ځئ او خپل شناختي کارډ چې دی دا چیک کوئ. که تاسو د دې دپاره اهل یې، نو دغه روپۍ چې دي دا به تاسو ته میلاویږي. که اهل نه یې، نو دغه روپۍ چې دي دا به تاسو ته نه میلاویږي. آنلاین چې دی تاسو هم خپل اهلیت چې دی دا چیک کولی شئ. هغه وایي چې د 8171 نه به تاسو ته میسج راځي، خو زیاتر کسان ته چې دی د هغې نه میسج نه راځي. نو تاسو خپل آنلاین اهلیت چې دی دا هم چیک کولی شئ. د دې په باره کې چې دا زموږ ویډیو شته، کم کسان چې وایي موږ به خپلې روپۍ څنګه چیک کوو، نو روپۍ چې دي تاسو هم په هغه ویبسایټ باندې چې دی چیک کولی شئ. په هغې باندې جدا ویډیو چې دا زموږ پرته ده، تاسو په یوټیوب کې چې دی مظلوم یار سپیک چې دی دا به سرچ کوئ چې څنګه یو دغه سرچ کوو، نو زموږ د یوټیوب چینل به راته راشي. په هغې کې دغه ویډیوګان پراته دي چې مظلوم یار ولې کړو، زموږ د یوټیوب چینل به راته راشي. دوه یوټیوب چینل دي، یو آفیشیل دی، یو سپیک دی. نو په سپیک کې چې دی تاسو ته به د بینظیر په باره کې ټول معلومات چې دي هغه به تاسو ته میلاویږي. که تاسو خپل ماشومان رجسٹر کوئ، یا پکې خپل ځان رجسٹر کوئ، یا پکې څه اپډیټ کوئ، نو هر سره په باره کې چې دا زموږ ویډیو موجود ده، نو هغه چینل ته لاړ شئ. تاسو ته به ډېر معلومات چې دي هلته به حاصل شي. کم کسان چې دا تپوس کوي چې د بینظیر روپۍ چې دي دا به کل نه شروع کیږي، او دا هغه کسان تپوس کوي چې کمو کسانو په اوله کې روپۍ راغستې. ځینې کسان خو به اوس اوس خپلې روپۍ چې دي دا به راغستې، خو به دا تپوس نه کوي، ځکه چې د هغو راغې به میاشت نیمه چې دی دا به کیږي، نو هغه دا تپوس نه کوي. خو کمو کسانو چې په اوله کې دا روپۍ راغستې دي، نو هغه بار بار دا تپوس کوي چې د بینظیر د روپو نوی قسط چې دی دا به کل نه شروع کیږي. نو د بینظیر روپۍ چې دي هر درې میاشتې پس چې دی به شروع کیږي. نو اوس د دې روپو چې دی په جون کې به درې میاشتې پوره کیږي. خو هغو دا وینا کړې ده چې دا به اوس موږ په مئی کې چې دی دا روپۍ به شروع کوو، لکه دې مئی په میاشت کې چې دی دا روپۍ به شروع کوو. تاریخ هم ورکړه که زه ستاسو سره هغه تاریخ شیر کړم. بیا ځینې کسان وایي وایي ته دروغ وایې، موږ ته خو چې د هغو له طرفه کم اپډیټ راشي موږ ستاسو سره هغه اپډیټ چې دی هغه شیر کوو. بیا که هغه ستاسو په اکاونټونو کې دغه روپۍ جمع نه کړي، نو ځینې کسان بیا دا خبره کوي وایي ستا خبره چې دی دا دروغ ده، او دا په پلاني تاریخ باندې چې دی دا روپۍ شروع شوې. الن سات چې دی هغو د مئی میاشت ورکړې ده، او د مئی میاشت اخر ته چې دی دا روپۍ به ستاسو د ټولو په اکاونټونو کې چې دی دا به جمع شي. هغو خو تاریخ چې دی ډېر مخکې ورکړی دی، خو ما راته د مئی میاشت د اخر ورځې وي چې په هغې کې به ستاسو په اکاونټونو کې چې دی دا روپۍ به جمع شي. که په دې کې جمع نه شوي، نو د جون په میاشت کې خو به دغه روپۍ چې دي دا به تاسو ته میلاویږي، ځکه د جون په میاشت کې چې دی د دې به پوره درې میاشتې چې دی دا به پوره کیږي. بل چې دی ځل چې کم کس وو، نو هغه د روژې نه یو ورځ مخکې چې دی دا شروع شو، د هغې حساب تاسو ولګوئ، نو درې میاشتې چې دی هغه په جون کې شروع کیږي. او هغو دا وینا هم کړې ده چې د جون نه وروسته به زیاتر کسان ته چې دی دغه روپۍ به نه میلاویږي. خو په هغې به له جدا تفصیلي ویډیو چې دا هغه به له جوړوم. دغه شانتې په دې کې دننه نور نوي اپډیټ هم راغلي دي، خو د هلته کې به ستاسو د کمنټس او لایک نه پته لګي. که تاسو دې ویډیو له زیات لایک او کمنټس ورکړل، نو د هغې نه وروسته به تاسو ته دغه نوي اپډیټ چې دي هغه به زه تاسو ته په روانه ویډیو کې چې دی هغه به زه تاسو ته ویم.